استوى عن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس شوي، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين رضي الله عنهما. پیغمبر صلى الله عليه وسلم په حسن او حسين رضي الله عنهما باندې دم اچو. دوانه د پیغمبر صلى الله عليه وسلم نوسی دي کنه، د فاطمه رضي الله عنها زامن دي او د علي رضي الله عنه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوی باندې دم اچو، یا معنی دا ده چې د الله نه به د دوی د پاره پناه غوښتله. نو دې سي بيبي اعيذكما بكلمات الله التامه، زه د الله نه ستاسو د پاره پناه غواړم په کلماتو د الله سره چې هغه پوره پوره دي. یعنی په دې کې کلمات، یعنی قرآن پکې د نه راغی، د الله نومونه بعض علما ذکر کړي، ټولې خبرې پکې د نه راغلي. من کل شیطان وهامه، د الله نه د پناه چې غواړي د خپلو نوسو دپاره. نو د څه نه وي؟ من کل شیطان وهامه، د هر شیطان نه چې الله تاسو له پناه درکي، د شیطان نه بچم کی، د شیطان نه وهامه. هم کی خو بیا دی علماء ډیر خبرې کړي دي، خو واضح ده چې یعنی هر زناور چې نقصان ورکه انسان ته. بعض علماء زهریله زناور چې زهر پکې دنه. نو معنی ده چې الله نه پناه غواړم ستاسو لپاره د څه نه؟ د شیطان نه، او د هر هغه زناور نه چې نقصان ورکه. ومن کل عین لامه، او د هر هغه سترګې نه چې شر والی، شر پکې پروت. شر په کومه سترګې کې؟ چې نظر یې ولګي. الله نه یادوي، د برکت دعا نه کوي، نهر به وي، حسدګر به وي، دا پړاګه سترګې به یو ځای ته راوتي او بل ځای ته به راوتي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې زه د الله نه پناه غواړم ستاسو دپاره چې تاسو الله وساتي د هر هغه سترګې نه چې هغه د شر نه ډکوي. اوس دا څومره ښایسته دم دی، څومره ښایسته دعا ده چې یو مسلمان په کور کې خپل بچی را جمع کړي او دا دعا پې ووایي، نو الله به حفاظت کوي. خدای کې دنه ټولې خبرې راغلي وي چې الله تاسو وساتي د شیطان نه، چې الله تاسو وساتي د هر هغه څه نه چې نقصان ورکوي، الله تاسو وساتي د هر هغه سترګې نه چې شر وي. نو پاتې څه شو؟ بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي، وي ان اباكما كان يعوذ بها اسماعيل واسحاق عليهما السلام، وستاسو بلار ابراهيم عليه السلام، استاسو بلار ابراهيم عليه السلام با بدي كلمات سرد دم اچو با اسماعيل و با اسحاق عليهما السلام باندي. قد دي بلار وتولي وي ولي ابراهيم عليه السلام دي بلار دي. ان اباكما، پني كونو کي رازي په دې طریقې سره، په نیکونو کې راځي. بارک الله فیک، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې دی، او اسماعیل علیه السلام د چا زوی دی؟ د ابراهیم علیه السلام زوی دی. او بیا د حسن او حسین رضی الله عنهما، د فاطمی رضی الله عنها بچی دی، او هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور دی. نو استاسو پلار با پا اسماعیل او پا اسحاق علیه السلام باندی هم دم اچو پا دی کلماتو سرا. رواه البخاری، امام بخاری دا روایت راوڑه، او پا اکثر نسخو دا المصابیحو کی وی بهما دی، ان اباکما کان یعوذ بهما.